د شمشاد تلویزیون درنولدونکو او د شمشاد رادیو قدرمنو اوریدونکو په سلامونو مو هرکلی کوم. زه روح لال زیم او تاسو له تاوده بحثونه ګورئ. د نړۍ او سیمې هیوادونو ترمنځ اختلافات، سیالۍ او سړه جګړه خپل اوج ته رسېدلې. په اوکراین کې جګړه ده او پاکستان په داخلي سخت بحران کې اخته ده. بلخوا نړۍ د کومې لوبې په لټه کې ده او افغانستان کومې خواته روان ده؟ دا هغه موضوعات دي چې نن بحث پرې کوو، د سیمې رقابت او د نړۍ لوبې. میلمه له استرالیا څخه د بهر میشتو افغانانو د پیوستون شورا افتخاري مشر ډاکټر نور احمد خالدي، تاسو ښه راغلاست وایم په خیر الله پروګرام ته. خالدي صاحب، د سیمې هیوادونه پر څه شي رقابت سره لري؟ د سیمې هیوادونه تر هغه ځای پورې چې افغانستان پورې ارتباط لري، زه په دوی کې کوم رقابت نه وینم. دوی هر څوک خپل منافع ګوري په افغانستان کې. د دوی په افغانستان کې ثبات د ټولو په ګټه، د ټولو همسایګانو ګاونډیانو په ګټه ده. پاکستان، همچنان ازبکستان، تاجکستان، ترکمنستان و همچنان ایران او چین، دوی ټول په افغانستان کې ثبات د دوی په ګټه ده. او هم دا په ګټه ده چې دلته دا تروریستي ګروپونه فعال نه وي، ځکه چې هر دوی د تروریستي ګروپونو څخه ویریږي. په چین دلته حقیقي څه لري؟ تشویشونه لري د ETIM، ایست ترکستان اسلامیک موومنت لخوا، ځکه چې دوی طالبان سره همکاري کولو په 40 کالو کې، او دوی په سینکیانګ ایالت کې فعال دي. امریکایانو غواړي چې د دوی نه په چین پر ضد استفاده وکړي. په همدې خاطر امریکایانو طالبان ته ډېر امتیازونه ورکړل په دوحه کې، او دوی سره توافقنامه امضا کړه. افغانستان دوی ته وسپارل د همدې د خاطره. محوریت د سیمې د رقابت کوم ځای ده؟ دا ګروپونه په افغانستان کې فعال نه وي. ایران نه غواړي چې دلته داعش خراسان فعال وي، همدارنګه روسیه نه غواړي، تاجکستان، ازبکستان دا اسلامي ګروپونه چې دي چې هلته پخوا په دې ممالک کې جنګونه یې کوه، اوس په افغانستان کې دوی ډېر سرباز لري، مجاهد لري. د دوی په تعریفونو دا خلک تاجکستان دو پایگاه چینایان ته ورکړي چې د دې په مقابله کې، ځکه چې دا د تاجکستان اسلامي موومنت او د ازبکستان اسلامي موومنت په افغانستان شمال کې فعال دي. یو خو له ورایه ګورو چې ټول یو بل ته ځانونه دوستان ښیي، اما کوم هیوادونه د سیمې یو له بل سره مخالفت لري؟ داسې مشخص ویلی سي؟ مخالفت پاکستان هند سره ده دلته، او د امریکا چین سره ده. دغه دوه لوی مخالفتونه دلته پراته دي. امریکا، پاکستان غواړي چې د دې د استراتیژیک ګټو خوندور وساتي په منطقه کې. د عمران خان حکومت په دې نږدې وختو کې د چین د فشار لخوا د امریکې نه لرې شوی دی. اوس امریکا غواړي چې عمران خان د منځه اوسي، د حکومت یې ړنګ کړي. دلته رقابت د امریکې د روسیې او چین سره په عمران خان حکومت باندې ډېر اغېز راوړي. ما 40 دقیقې مخکې د عمران خان خبرې واورېدې، دی په نوم یې واخیست امریکا، او په هغه شخص نوم واخیست په خارجه وزارت د امریکا کې چې غوښتې و د دې حکومت دا د صدارت نه برکنار شي په دې تیرو دو درې ورځو کې. د اوکراین جګړه وضعیت د سیمې کومې خواته بیایي؟ د اوکراین جګړه دلته سیمې ممالک ته تر هغه ځای پورې چې امریکا ته اړه لري یو ارسول خط یې ایستلی په میدان کې، که د امریکې او د ناتو اهداف طرفداری کوي او که نه.
په همدې اساس پاکستان به تر فشار لاندې دي، همدې اساس هند تر فشار لاندې دي، او دا همچنان عربي مملک تر فشار لاندې دي، چې دوی باید د امریکې سیاستونه دلته رهبری قبول کړي. هند رد کړه، پاکستان هم دا قبول کړی نه دی. دغه اوکراین دغه موضوع برجسته کړي. په افغانستان تاثیرات څه کېدلی شي د اوکراین د جګړې؟ دا کېدلی شي چې امریکا اوس د پاکستان سره او هند سره خپل مناسبات د افغانستان په باره کې د اوکراین په تناسب تغییرات راولي، ځکه که هند دلته د امریکې حمایت نه کوي او که پاکستان دلته د امریکې حمایت نه کوي او چین دلته ډېر فعال دی، وزیر خارجه کابل ته راغلی و، دا ډېر امریکا ته ډېر سخت او خطرناک دی. امریکایان به ډېر نورې لارې ولټوي چې طالبان ورسره دوباره نږدې شي. سودا مخفي پروګرامونه داخلي ذات چې ګرځي هستي دلته و هلته بې دلیل نه ده. دوی غواړي چې یوه نوی جبهه دلته پرانیزي په کوم ځای کې، په کوم هدف، دا واضح نه ده. مګر امریکایان غواړي چې افغانستان بېرته د دوی په قمر کې راشي. افغانستان بېرته، حتی دونالد ترامپ دا خبره کړې ده چې دوی غواړي چې بېرته افغانستان د دوی په من نکام. خالدی صاحب، نړۍ د افغانستان لپاره کومه برنامه لري؟ محترم، مخکې زه د هاشمي صاحب باز خبرو ته اشاره کوم. مهرباني. زما منظور القاعده و چې طالبان و القاعده سره ډېر نږدې اړیکې لري، که ما د داعش نوم نیولو و هغه د ایران او منځنی آسیا پا موضوع بانده در، نه از طالبان سره. او در افغانستان موضوع ختم نده از امریکا در پاره. طالبان و امریکا سره پا دوحک یو تلون لسلک کن، مگر پا هیچ مواد بانده طالبان رو عمل و نکن. پا قرارداد که توافق نامه که لیکل شه و چه پا بین الافغانی مذاکرات که به یو د صلح لاره د ټولو ترمنځ توافق شي، دا ونشو. طالبانو هیڅ خبر تازه نشو، هیڅ پروګرامی نه درلود، هیڅ طرحی نه درلود، یوازې جنگ ته زور ورکړ. با داده چې طالبان امریکا سره مخفی دوه پروتوکول امضا کړي دي، په دې باندې خلیلزاد ډېر ښه پوهېږي، ځکه چې دا موضوع په طالبان سره مذاکره کړې او امضای کړې ده. زلمی خلیلزاد نن کوم موقف نه لري، دغه کار یا دغه اقدامات چې دی نن کوي، دغه څه معنا ورکوي؟ من نه لري، مګر د امریکا استبلشمنت سره ډېر نږدې اړیکې لري. دا خو داسې خوش په شخصي توګه نه دی راغلی دلته، دا د ستیت دپارټمنټ لخوا د امریکې لخوا نه سانکشن شوی سفر دی چې راغلی دی دلته، او هر خبره چې کوي هغه د امریکې ګټې په نظر کې نیسي. یو پرایویت شخص باندې نه دی راغلی. نړۍ څه برنامه لري؟ دا ده چې اول طالبانو ته وښیي چې تاسو خپل تعهداتو باندې باید عمل وکړئ. یو تعهدات مخفی هم دغه موضوعات دي چې په دوه پروتوکولونو کې ورسره امضا شوي دي، او هغه د امریکا د سی آی ای دپاره په افغانستان کې رول دی چې د په منطقه باندې خپل نظارت وساتي. دا باید داد د امریکا غوښته نه ده. دا طالبان خلیزات راغلی چې مستقیما طالبان ته ووایي چې تاسو دغه ضمانت ما سره کړی و، او بل دادی چې زما دادی همشمول روم نخوخیگی، مگر طالبانو دا اته میاشت چی کیگی دلته دوی جنگ ختم کرده، ځکه دوی خپل جنگ شروع کرده او خپل پا خوخی ختم کرده، مگر خلکو سره کوم صلح نده کرده. مونگ افغانستان خلق سره با طالبانو یو دیو صلح لاسلیکو کی، هغه یو وثیقه چې اساسي قانون ده د خلکو په مشوره باید دلته نافذ شي، چې پوه شو تا
دغه حکومت چې دلته موجود دی اوس موږ نه پوهېږو دغه حکومت سټرکچر ترکیب څنګه دی، دا قدرت چېرته دی موږ نه پوهېږو، چې ملا هیبت الله ژوندی دی که او که ژوندی نه دی، او که ژوندی وي د دې هغه یوازې د قدرت د دې په لاس کې دی او که کوم شورا دی سره یو ځای دی. دغه قدرت باید د خلکو نه واخیستل شي، باید یو قانون اساسي دلته موجود وي. حکومت بېد قانون نه کېږي، موږ د غیر موږ د جنګل خو دلته نه یو چې هر څوک راځي قانون وضع کړي، بلته باید د قانون حکومت د قانون په اساس اجراات وکړي. موږ اوس قانون اساسي نه لرو، دا ټول هغه نور قوانین چې په افغانستان کې نافذ دي ټول دماغ اساسي قانون په اساس بنیاد شوي دي، دغه ټول په هوا کې معلق پاتې دي. دا موضوع ډیره مهمه موضوع ده، طالبان باید توجه وکړي، یعنی طالبان باید خپل ملت لخوا د افغانستان خلکو لخوا باید مشروعیت کسب کړي. هغه مشروعیت که کسب دا محترم هاشمی وویل چې په امریکا که همشمول حکومت چیرته ده، هاشمی صاحب په یه موضوع نه پوهېږي. امریکا که حکومت د دموکراتانو په لاس کې دی، مگر کانگریس د جمهوری خواهانو په لاس کې دی، هلته توازن د قوا هلته په خلکو لخوا په پارلمان کې اجرا کېږي، نظارت د پارلمان کې. موږ په افغانستان کې پارلمان نه لرو، اوس ټول قدرت د یو ګروپ په لاس کې دی. حتی موږ نه پوهېږو چې دا د دې تشکیلات څه دي، څنګه دا خلک د طالبانو په حیث کې کورته ځي هیڅ معلوم نه دي. موږ په جنګل کې ژوند کوو، دا خلک خو حق لري چې پوه شي دغه مملکت څنګه اداره کېږي. طالبانو خو یوازې ګروپ په دې مملکت کې نه دي، خو دلته خو ټول اصناف دي، ټول روشنفکران دي، نور د عقاید خلک دي، دو خو حق لري چې په د یو شورا لخوا، د ملي شورا لخوا، د یو قانون اساسي په اساس په دولت کې سهم ولري. همه شمول حکومت موږ هغې ته وایو چې خلک پکې سهیم وي. خلک څنګه سهیم کېږي؟ په هغه کې هغه باید شورا موجود وي، دا د یو لوی جرګې لخوا کولای شي چې دا ټول تنظیم شي، چې هلته په اساسي قانون پاس کړي، بعد اساسي قانون په اساس ده موږ شورا ولرو، حکومت ولرو، ستره محکمه ولرو، یعنی تفکیک د قواوي. اسلامی امارات باید په دغه نړیوالو لوبو په نړیوالو سیمیز رقابت کې څه ډول ولوبېږي؟ کوم سیاست باید ځان ته غوره کړي؟ هغه خپل ځان یې تر ګروپ پورې غرق کړی، ځکه چې امریکایانو سره په نړیوالو سیاست کې داخل شوی و. هغه امریکایانو سره منلی دي چې زه د چین په مقابل کې د ETIM ایست ترکستان اسلامیک موومنټ حمایت کوم، اوس یې نه کوي، اوس چی سره بستر ته ځي. قمر باجوا چه خبری کوي او دلیل خو پکې موجود دی. خالدی صاحب، اسلامی امارات باید په نړیواله کچه کوم سیاست غوره کړي په سیمه ایزه کچه؟ ما ته مهم شی د اسلامی حکومت سټرکچر دی، ساختمان دی. دی خپل باید ځان ته توجه وکړي، دا په یو دولت ته مبدل شي، د خلکو نه مشروعیت وغواړي، هره ورځ یو اعلامیه صادروي او بدون د خلکو نه هیڅ مشوره اخیستل نه کېږي. دو یو کادري مثلا د متخصصینو کادرونه نه دي جوړ کړي چې کور دي آباد درنو.